السلام علیکم دوستانو شیردل تخنیکی معلوماتی چینل ته ښه راغلاست الله تعالی دې وکړي د صحت او عافیت جامه پتن زموږ د نن ورځې ټاپک او موضوع د کمپریسر د کومو مهمو لاملونو له وجې کمپریسر امپیر های کیږي او ورسره سره کمپریسر هیټ کیږي ټریپ کیږي او بندیږي دوستانو که چیرې تاسې په خپلو کورونو کې ایر کنډیشن فریزر او یا دوستانو فرج لري او د دې کمپریسر د زیات امپیر له وجې بار بار هیټ کیږي ټریپ کیږي او بندیږي نو دا څو مهم لاملونه لري چې دغه مهمو لاملونو له وجې کمپریسر بار بار هیټ کیږي ټریپ کیږي او بندیږي چې دا مهم لاملونه عبارت دي اول کله چې کمپریسر د باډۍ سره ارت لیکیج شي یعنی د باډۍ سره شارټ شي په دې صورت کې ال سی بي بریکر اف کیږي او کمپریسر سره ټریپ کیږي او بندیږي دوهم لامل کله چې د دې وینډینګ کویلونه په خپلو کې شارټ شي یعنی کراش شي نو په دې صورت کې دوستانو د ام سی بي بریکر دا ټریپ کیږي بندیږي او په دې صورت کې کمپریسر چې دا ورسره بندیږي دریم لامل کله چې د رننګ کپسټر د دې فالټ شي یعنی د دې رننګ کپسټر خراب شي نو په دې صورت کې دوستانو کمپریسر هیټ کیږي ټریپ کیږي او بندیږي څلورم لامل کله چې د دې پکې په سلو چلیږي نو په دې صورت کې کمپریسر هیټ کیږي ټریپ کیږي او بندیږي پنځم لامل کله چې ولټیج های وي یا لو وي یعنی د ولټیج د برق اندازه کله اوچته یا ښکته وي نو په دې صورت کې کمپریسر دوستانو دا هیټ کیږي ټریپ کیږي او بندیږي شپږم لامل کله چې د کمپریسر بیرنګان یو یا دواړه جام شي نو په دې صورت کې کمپریسر هیټ کیږي ټریپ کیږي او بندیږي اووم لامل کله چې د دې پکې او کنډکسر دا خیرن شي او دا په صحیح طریقې سره کنډکسر ته یخه هوا نشي ورکولای نو په دې صورت کې کمپریسر هیټ کیږي ټریپ کیږي او بندیږي اتم لامل د ام سی بي بریکر کم پاور ریټینګ وي د کمپریسر د پاور ریټینګ څخه یعنی د ام سی بي بریکر د دې امپیر کم وي په نسبت د کمپریسر د امپیر څخه نو په دې صورت کې ام سی بي بریکر بندیږي او د دې سره سره کمپریسر چې د ټریپ کیږي او بندیږي نهم لامل د کمپریسر اورلوډ فالټي کېدل خرابېدل دي کله چې اورلوډ د کمپریسر خراب شي نو په دې صورت کې کمپریسر ټریپ کیږي او بندیږي لسم لامل کله چې د کمپریسر ریلې دا دوستانو فالټي شي خراب شي نو په دې صورت کې کمپریسر هیټ کیږي ټریپ کیږي او بندیږي یولسم لامل کله چې د کمپریسر د کنډنسر په داخل کې غیر نورمال ګیس موجود وي نو په دې صورت کې کمپریسر بار بار چلیږي او دا دوستانو یخه هوا نه تولیدوي نو په دې صورت کې کمپریسر هیټ کیږي ټریپ کیږي او بندیږي دولسم لامل کله چې په کمپریسر کې تیل د خپل اندازې څخه زیات شي نو په دې صورت کې کمپریسر هیټ کیږي ټریپ کیږي او بندیږي دولسم لامل کله چې بهر هوا ډیره ګرم وي نو په دې صورت کې کمپریسر په دوامداره توګه باندې چلیږي او دا ګرمیږي هیټ کیږي او ټریپ کیږي د ډیر ګرمایش له وجې دیارلسم لامل کله چې د کمپریسر ګیس زیات یا کم شي نو په دې صورت کې کمپریسر چې دی هیټ کیږي ټریپ کیږي او بندیږي څوارلسم لامل کله چې اتاق لوی وي او په دې کې کوچنی ایر کنډیشن لګیدلی وي د اتاق مطابق نه وي نو په دې صورت کې ایر کنډیشن چې دی دا په دوامداره توګه باندې چلیږي ځکه چې د لوی اتاق هوا په اسانۍ سره نه یخیږي او کمپریسر په دوامداره توګه چلیږي نو له دې امله کمپریسر ټریپ کیږي هیټ کیږي او بندیږي راځو اخیری او پنځلسم لامل ته کله چې کمپریسر ډسچارج وي یعنی په دې کې ګیس موجود نه وي نو کمپریسر په دوامداره توګه باندې چلیږي نو کله چې کمپریسر په دوامداره توګه چلیږي نو د دوامداره توګه د چلیدو له امله کمپریسر هیټ کیږي ټریپ کیږي او بندیږي نو دوستانو دا وا زموږ د نن ورځې ټاپک او موضوع چې د کمپریسر د هیټ کېدو ټریپ کېدو او بندېدو په رابطه باندې وا دوستانو که غواړئ بر تخنیک څخه ځانونه برخمن کړئ او خپل هر قسم برقي وسایل په خپل کورونو کې ترمیم او جوړ کړئ نو دوستانو که تر اوسه پورې مو زما چینل نوي سبسکرایب کړئ نو مهرباني وکړئ زما چینل سره سبسکرایب کړئ او که دا ویډیو مو خوښه شوي در سره لایک او شیر کړئ د خپلو ملګرو سره تر څو خیر او پیدې ټولو ته ورسیږي نو دوستانو ستاسې د لیدو او اورېدو څخه یو نړۍ مننه. السلام علیکم.